Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nana nai video da Swat Motorway Phase 2 bara kida. Chonke da time Swat Motorway Phase 2 bandi Swat Motorway Phase 2 road bani kar shuru de. Aw da grader de ligya de hawarawal kai. Filhal Swat Motorway Phase 2 bandi der pakalar bani kar rawan de. Inshallah de balamyash ki kar chikam de no نوری مشینرانی هم براشی او کار به پی خاپه تیزی سر روان شي چونکه وس کار چې کم ده نو کار روان ده سٹاپ نه ده ډیر مرګریو وی چې کار سٹاپ ته نو سٹاپ هونه ده کار خو روان ده خو په الحال هغه شان دی نه ده سوات موټر وی پیزوند باندې چې څنګه کار روانو نو هغه شان دی نه ده هغه نه لک پقلار ده او ان شاء الله کې دې شي چې دی بلمیاش کی کار خاپه تیزی سر روان شي باقی دا ویډیو دا تاسو ملګری خو ګوري او ویډیو سره شیروم کوي او کپ چینل باندې سو نوی چینل هم نه سبسکرایب کړي نو زنګ دا چینل سره سبسکرایب کوي او تاسو د مرګرو زړه ډیر شکریا ده کومه چې تاسو دومره په مینه باندې په شوق باندې زما ویډیو ګوري الله هم خوشاله آباد لره ډیر ډیر مننه وس می خسې را وستې ها خپل اورورا اورورا اساړي دا ولا هغه اساړي دا ولا ها ماشين بل را ولا وسه تاسو ماشينان نه راولای نو بسو ګورا راوړ دا کار نه کوي دلا دا چې دا ورشنه بیا به ګرځي هارون ګور اور بل هارون ګور اور پرور هغه سړی راواله برکی وال سپین هغه سپین سپین برکی دا پکښ راواله Спин, гель, порчи, боксики, нагледа.